مطرب زمون روح اصل اساس تکلک ایمان دی روزل تخپل وجود بحق دگران افغانستان دی او شکر خپلواکی د استقلال وطن آزاد دی دا ویاړ مو د جهاد دی دا ویاړ مو د جهاد دی دا ویاړ مو د جهاد دی الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الله فرمائے یسألونک لتان سوال کوي ای پیغمبره عن الانفال د غنیمتونو متعلق دته یو مسله ذکر یو نفل ده یو غنیمت ده او یو مال فایده مال غنیمت ته ویل کیږي چې کافر مال به بحران دی ترني او جګړه به دي کافر مال نیولې دا کومه مال غنیمت مال فایده ته ویل کیږي چې کافرانو مال وی صلحان تاسو په لاس تر کافرانو وايي موږ دا شی تاسو ته سپارو موږ سلام راکړو دویم نفل د نفل دې ته ویل کیږي چې امیر راولال سي له حکومت نه د بیت المال نه یو مجاهد ته یو شی ورکړي یا موټر ورکړي یا کارګر ورکړي د حکومت حکم د غنیمت دا ده په دې کې څلور حصې د مجاهدینو حق ته یوه حصه د بیت المال حق تاسو غنیمت ونیول د کافرانو مال ول فخرانو ونیول پنځه دانې سکیران دي پنځه دانې کارملان دي پنځه دانې امپور دي دا هم راوړل د تمکې کوګل د کافر مال ده په جګړه کې ترنه نیولې په دې کې یو کارملای یو سکین یو امپور د چا حق ول هغه د بیت المال حق ول امیر د جهاد په سپارل شي او پات بل د څلور کارملیان چې دي څلور امپور چې دي څلور سکیران چې دي دا به چا باندې تقسیمېږي په دغه مجاهدینو باندې که دا مجاهدین ډېر ول نو دغه مجابه یې ښودل کېږي چې دې قیمت ونه ده دې قیمت ونه ده هغه پیسې به بیا مجاهدینو باندې تقسیمېږي په دې حکم خاص ټول او مالي پیسې هغه د کافرانو ونیول چې صلحن کافران لاړل وایي جګړه نه کوو موږ ته دا راکړي هسې دا شیان در واخلي دا کوم شیان چې دي دا د مجاهدینو حق نه ده دا د امیر د بیت المال حق دا په عامو مصارفو کې مصرفي پلچک پې جوړ کړی کلینیک پې جوړ کړی مجاهدینو تداوي باندې کړي تا باندې کارولي د دې حکم ده او یو نفل ده نفل هغه مال ته ویل کېږي چې مجاهدینو ته یو امیر چې والا خپل حق نه ورکړي همت والي صاحب واخیستل کمیسیون واخیستل او مجاهد ته یې انفورس کې ورکړل نو دا کېدای چې ورکړی و چې بیت المال کې به استعمالوي دا جهاد باندې کولای شي بیت المال کې استعمالولی شي او کېدای چې ورته دا ستا شخصي ده بیا د شخصي حکم دا ده چې دوی ملک ګرځېږي امیر دغونه اختیار لري په وخت ضرورت کې خرڅولی شي استفاده ترې نه کوي